الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون متقين خلق دي كسان دي يؤمنون چیمان لري بالغيب بحالت تنلي دلوكيم ويقيمون الصلاة واهتمام كي نمانزو ادري منزو قائمي منزو ومما رزقناهم ينفقون ومما بعد داغنا رزقناهم چه مندل ورکل دي ينفقون خرج كي دا الله بلاركيم دره مايت سورة البقرة دي آيات كي دا مؤمنانو دري صفتون رولي شوي دي دا دي متقيانو كي دا دري صفات بموجود دي یو دا چې په غیب باندې ایمان وړل د غیب نه مراد هغه سیزونه دي چې هغه پټ دي د انسان د نظر نه پټ دي پیریانو نظر نه پټ دي خو الله یې موږ ته خبر راکړی دی د نبی په ذریعه باندې خبر راکړی دی لکه الله تعالی دی موږ دې د انبیاو په واسطه باندې خبر راکړی دی او دا غی کتابونه ملائک دی رسولان دی او تقدیر دی کتابونه شو کتب ملائک رسولان تقدیر دا آخرت ورځ او دا مرگ نه وروسته دوباره ژوند او نور ایمانیات دا ټول په دې کې شامل دی نور ډیر سیزونه دی دلته کې تاسو دو تقسیماتو کې تاسو دا بیا انشاءالله پریشانی نه راځي دا دې تفسیر کې نشته خو زه تاسو ته بطور فایده وایم یو علم الغیب دی یو انباء الغیب دی علم الغیب چې هغه په حس ذریعه او طریقه باندې هغه معلومې دی نشي که نه وحی نه بغیر نشي معلومې دی وحی پې وشي که نه انباء الغیب د غیب خبر ورکول ناغا الله هر نبی له یو انباء الغیب دی یاد ساته ده انباء الغیب قرآن هم دې ته اشاره کړې ده که نه الله هر نبی له په هر دور کې د هغه د نبوت متعلق بعضې غیوب بعضې سوزونه هغه ورکړي دي هغې نه مطلق انکار نه دی پکار چې بالکل غیب علم نه دی ورکړی نه د غیب څه علم یې ورکړی دی خان ټول نه دی ورکړی څه نه څه یې ورکړی دی لکه نبی سلم د دجال باره کې خبر ورکړی دی عیسی علیه السلام باره کې ورکړی دی که نه ګرانی به راځي او دا به راځي او دا به راځي دا علم الغیب دی که نه دې بیا انباء الغیب وایي که نه څوک په دې خپه دي په دې خبره باندې دا علماء د یو بند کتابونو کې لیکلي انباء الغیب تو کلوګه تفسیر معارف القرآن و نور نو بعضې خلک په دې خپه دي هغوی دي پکې ځان نه انباء الغیب په اصطلاح باندې خپه دي بس وی غیب ورکړی دی که نه نه لکه چې وری که نه غیب پاتې شو غیب خو دې ته چې پوټی که نه چې ښکارې کو د نه غیب پاتې شو دا یو جنگ دی منځ کې روان دی ښه یو صفت دغه چې ایمان بل غیب لري ښه دا نه چې یؤمنونه بغیب خو نه دی که نه بعضې خلک مانه بل شان کوي دې که نه نغی وایي چې بغیب یې نه نو بیا به هغه مانه کوو ایمان لري په غیبو ایمان لري په حالت ته نه لیدلو کې بل غیب دویم صفت ایسه دی بدنی عبادت کول چې لټول نه اهم پکې اقامت الصلات دی دی بدنی عبادت هم د الله کی نه بدنی عبادت کې بیا سردار ذکر کړی دی سردار د عبادتو بدنیو کې چې هغه اهتمام د مانځه دی منز دری د منز فکر سره په هر حال کې دا ډېر اهم فکر دی منز ادری یعنی مانځه ته ادریږي خلک ادری سپون ادری د کټ نه پاسې ادریږي بانګ وی نه منز ادریږي که نه هغې سره هلک بیا لکه مانځه ولاړ دی که نه دی ولاړ جمع ولاړ دی که نه دی ولاړ همدغه مراد دی که نه دا منز شرطونه ارکان واجبات او سنت او مستحب ټول پوره کول د منز شرطونه تاسو په هغې پوهوئ که نه زی صفائی کپڑے صفائی وجودی صفائی اضافہ کہ زیم کو جنیتم صفائی
لمون زرکان برابر روڑی رکو سیدا و قیام اگر صحیح گئی اگر ٹھونگی نہ ہوئی لمون سے کم واجبات دیتا سوی دی سنت و مستحب اگر ٹول پورا پورا کر بلدا جی پمونز بانیا میشوالی کیا میشوالی دانے جی عرض منزو کی وقت منزو کی شوق کی بس بیا پوری دی ادی تداوت ور کولم پدے کے داخل دی ہاں من تداوت ور کی نور منز لبوزی اور اپاسی اجرازے جی منزو کو منس کو ختم شنو ٹول اسلام ختمی کیا ساتھ منس رنو سے شی نشتہ دے درم صفت دے آیت کے دی ذکر دے ینفقون مرزقناہم ینفقون درم صفت سر دے مومنانو درم خوی درم خ صفت خ عادت مالی عبادت ینفقون پدے کے آخر خرچ مراد دے چد اللہ تعالیٰ دا حکم و داغد رسول دلار سرسم بھی خا داغد حکم مطابق ہوئی دانا جی تو انفاق کے کہنا شمی و خیراتون دی یا پڑھو میں روزے مال اللہ کے خرچوں کو کہنا دا خرچ تے کو کہ سراب تے کو خنزیرا نہ کم جدا سی نہیں کہنا دا اللہ دا رسول اللہ کا مطابق نہیں کہنا نہ دا انفاق نہ بلکہ اصراف و تبذیر دے ہاں دے فرق کہ بریلیاں نو تفاسیر دے دے گور نہیں پگے دا چہلم و دا سلویختی کہنا دے پگے چودی گور دا دا کہے کہنا سلویختی کہے کہنا گلی زدا دانور سے زونا کنز الایمان دے کس مختلف نمونے دی ناغی داری کی لیے اکثر فرمانری تفسیر دے بلے بلے ادا سیزن دلتے ندیس تھی خان اسراف و تبذیر کے بکم داخلی انفاق آغا دا غیر اللہ دا پارا نظرانی دی دا اللہ نے علاوہ دا مخلوق پنم نظرانی ورکے جدا ورکا دا یولیسے میں پیدی کنا دیو دسے میں زوان پنم مان دا روپے دا وشر پیدا و امرسا دا یا دا پیر پنم مان دا گڑو دا چیلے دے و دا پلانی سیز کن دا نظرانی ورکی دا غیر اللہ دا اللہ نے علاوہ دا مخلوقات پنم تا دا اللہ نے علاوہ دا ہچا پنم نظرانی نشی ورکولے کہ پیغمبر وہ دینی کہ پر اختہ وہ دینی دا شرک دے مالی عبادت کے دا شرک دے دا دا اللہ حق دے دا یہاں تے درمہ دا خیراتی کنا مڑو پسی ما خامونو سلویختی کا ولو دا پا دے کے داخل لی دا ہن تے نور سزونا ماتا سو تسو خیار اکڑا دا ٹول بدعاتو پا دین کے نوے کارو ندی ومیم مارزقناہم شیخ لکی پمین سرا دیتو شاروش و دیتا چی زنی مال خرچ کول پا کار دی زنی مال خا ٹول مال نا اخو بکر صدیق و توکل علی مرتبہ دے کنا سنن بی داود کی حدیث دے کنا تبوک پا موقع باندے گئے ٹول مال دیس دیو ٹول مال خرچ کرو خا اسے دے پریخی ما دا اللہ و دا نمی پریخی دے اللہ و دا غد رسول نمی پریخی کور کے رزقنا شیخ لگی اپ رزقنا سر دیتا اشارہ دا چے دے خبرتا چھ رزق ور کون کے تقسیم ان کے اللہ تعالیٰ دے خا اللہ بھی منگو لور کردی اللہ بھی ماں ور کردی ماں منگو ور کردی رزق اللہ تقسیم ہوئی کرنا درے صفات دا زوویل خا ایمان بالغیب دا مومن درے صفتونا ایمان بالغیب دے مقامت صلاة منز احتمام کئی درم دا چھ انفاق فی سبیل اللہ کئی دے جے دا جے پدے کے راشی دے بالے متقی خا کا متقی دے من نگی دے متقی نہ دے متقی دان تا متقی ہوئی من نگی ایمان بالغیب نشتا ایمان دا جنت و خیشابہ دے متقی نہ دے خرچ نگی دے متقی نہ دے والذین یؤمنون بما انزل الیک ما انزل من قبلک وبالآخرت هم یوقنون والذین دا مومنان دا متقیان آغا کسان دی یؤمنون جی ایمان لری بما انزل الیکم پاگی کتاب جنادل کڑی شوی دیتا تھا دی مانا کڑا جی ایمان روڑی یؤمنون جی ایمان روڑی یؤمنون جی ایمان لری بما پاگا سون زلی کا جنادل کڑی شوی دیتا تھا پیغمبر تا نادل شوی وما انزل من قبل کا پاک کتابون ایمان داری نادل کلی شوی دی من قبل کا استان مخکیم و بالآخرت هم یوقنون و پرست آخرت و بالیوم الآخر هم یوقنون دی یقین لری یقین دی یقین یقین بی اعلی مرتبہ دا ذکر کردی خد دی آیت کے دا مومنانو نور دو صفتوں نا ذکر دی
دو صفات مزید ندی بدا دعا خاد دونوں بدے کے موجودی یودا جی پٹول کتابوں رسولان باندھ ایمان بل پاخرت باندھ ایمان ہو تو رسولان بانی اوشان ایمان دری ہدیان غندگی نہیں دی چغی موسیٰ علیہ السلام مانا نور نہ من لو یوسو عگی من لوسو اسحاق علیہ السلام و یعقوب و یوسف و دا خرست عگی من الخرستی دی کہ نا خو عیسیٰ علیہ السلام نہ منو سلیمان ہے نہ منو سلیمان علیہ السلام تب جادوگر ہوئے تا سب رسولاش ان شاء اللہ ددی غبانی بروس تو ذکر کی کہ نا منگو تزمگو سلام و تشبہات ہوئی در سالت متعلق آمین حسن اصلاحی اغو زبانی ہوئی ددی بانے کا بولے پیغمبر نہ مان کے نہ یو بانے پہ دگا ہوا چکو دے پی سلیمان علیہ السلام پیغمبر گنی اگر پیغمبر نہ لے جادوگر دے دب دے یہودیان وکی دبا نہ منگ ٹول رسولان گنوں رسولان بٹول بے شان مانے لا نفرق بین احد منهم زم گدا کی دی خا اگی پے فرق گئی زم رسولم نہ منی دا دامیان رسول دی ہوئی دما کی والو زم گن دی ہوئی لا ابن زیاد واقعہ نہ مشہور حدیث کے ذکر دے گا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے تمام نے اگڑ کے لے کو جادوگر ہون تو دی یہودیان وی او تے دامیان رسول یہودی ہوا گا ندا سے ظالم مان دی بے ما انزل لے کو ما انزل من قبل گا نمنان نور دو صفتوں ذکر دی شیخ لکھ یو بٹول کتابوں نور سلان باندھ ایمان ہو ابل پاخرت باندھ ایمان یا دادواڑ ہوں پغیبوں کے داخل دی شیخ ہوئی ال تک داخل ہو علم غیب کے نا خوبزان لا روڑو کے پیوہودیان ہو پیوہود و نسان و باندھ رد دے زکے چاغی ٹول آسمانی کتابوں نے نہ منی او آخرت ہوا سے ماغی نہ منی کہنا اگر قرآن کی دی کہنا عقید آخرت عقیدہ برباد ہوا کہنا لن تمسن النار لن يدخل الجنة الا من كان يهودا او نصارى آیتونو پسې ذکر کا ټولې خبرې د تفسیر کې حسن کلام کې لیکن نه ساو وضاحت ته پاره ویمه ساو پوری ته پاره ویمه ځان نه پاره جنت خاص کو کنه لن يدخل الجنة الا من كان يهودا جنت ته بسره يهودي ویزی دی وی نصانیان وی سب نصرانی بزی بل سړی بنزی دا عقیدہ دی برباد ہوا امنگ تب اور یو سورج بس راضی ابھی اب امنگ آزاد ہوں عقیدہ دے خراب ہے مڑا دی خدے پور حد پور دلوں سے ابراہیم علیہ السلام اور سو کچھ یعقوب علیہ السلام ابا جہنم دپاس اجڑ یا سرات تپاسا او کم سڑے مختون ہی کرنا یہودیانو لیکن سنت کڑی شی ہوئی یا بد اور ناغر اباسی دار دی خبر ہے عقائد گندری وبالآخرت هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون اولئك دغ صفتون ولا کسان دغ پنځه صفات چې پای کې موجود دي دو دې آیت کې ذکر شو سلورم کې ادرې مخ کې ادرې آیت کې اولئك دغ صفتون ولا کسان على هدى نکلک دي په ہدایت باندې شیخ بوي على د پاسه د پاره دي کنه یعنی ہدایت د پاسه دی ولر دي کلک دی بہدایت دی بہدایت باندھی دی دی میں رب بہم چردی درب درف دے یا دخب الرب درفا ٹول صحیح دی ہم دے ہم ضمیر دے گنم ضمیر غائب دے گنم مذکر دپار رضی ہم ضمیر ہمو دخ المن دا وجہ دل دے کے دے جار مجرور راغ لے گنا میر رب بہم دخب الرب درفا چدی درب درف دے رب رب کم خون دے رب بہم دے اولئک او دغ صفتون والا کسان ہم دی جدی هم المفلحون خاص دوی پورا کامیاب دیم پنزم آیت تفسیر کے شیخ لکی دی آیت کے دمومنانو دنیاوی جزا انہیں بدلا ہدایت اغز کر کے چکر دنیا کی دی پسم اللہ روان دی کہ دی کہ دا خبر موجود وی دا قائد سامی کنا ندا پا ہدایت دی اور آخرت سزا آخرت جزائے ذکر کی اولئک هم المفلحون چاخرت کے دی کامیاب دی خاں اور سڑے کامیابی غور نے بدان کرے دا پنج صفات راولی خپل ایمان دے برابر کی مالی عبادات کی بدنی عبادات کی دادی کی دے والدہ کامیابی خاں نوخروی جزائے فلاح سے کردا مفلح اگ اچھا دوائی چخپل مراد طور سی گی اور ہس تکلیف اور تنوی مفلح ہو کامیاب سڑے سو کی چخپل مقصد تورسی خپل مراد تورسی اس تکلیف و تنی
دا حالت یواز په جنت کې دی، دا حالت یواز جنت کې دی، او جنت تاول نه نوتلو دا پاغه سره سلی کی دخول اولی سره جهنم ته ډولاړ نه نه دوزخ د سزا نه بغیر انسان سید جنت ته داخل شي ها دې ته فلاح ویلی شي د زړه ارمان به هر ال ته پروشي هر یو ارمان به ال ته پروشي ها نو لایک کی اشاره دا چې دغه صفاتونو نه سیوا هدایت او فلاح نه حاصلې کی ګوره ها د فلاح اسباب دی قران کې ډیر زیات هغه لباب کې مشته دی الموسود القرآنی هم کېشته دی او سنو کلام کې مشته دی الموسود القرآنی اگر رستو ذکر دی لباب دینا مخی لیکلو آغا دل دینی دی ذکر کردی آغا منگی ہم بس پریدو بیا گو جون دی انشاءاللہ نبیا بے ہوئی چتا تفسیری ذکر کے درس کے بیچتا ہوئی گورے بیا گورے دعای تنو دو گورے الذین یؤمنون بالغیب دا آغا کسان دی کم آغا کسان دی دا متقیان آغا کسان دی خبر ہو رہا سی دی دا زان لخبر نا دا تا مخی ہوئی چی ہدایت تے دا قرآن دا متقیان دا پارے کنن دا متقیان سوک دی لکا ہر سڑی بھی زمتقیم نا نا برکتا دا متقیو خیمہ دا غی کسان دی یومینونا چی ایمان لری بالغیب پا حالت دنلی دلو کے حالت دنلی دلو کے دی ایمان لری ویقیمونا صلاة و احتمام کئی دا مانزو احتمام کئی دا مانزو اول صفت اسے شو یومینونا بالغیب و ایمان بالغیب وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اهتمام کی دمانزو من اهتمام بکول وڑی خواہ ڈر گران کار دے گورے سارے پہدر ڈر گرانی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ وَبَعْدِ دَا غِنَا چِمُنگ دِلَ وَرْكُلِ دِي يُنفِقُونَ خرچ کئی لفظی معنی ٹھیک دکھا نکہ دفیر اس ربیہو کما ندگا درے صفات پر دے کے ذکر شو خواہ درے صفات دوا میانو پر دے کے ذکر شو ایمان پا حالت دنری دلو کے پا غیب باندی ایمان درل دا غیب نموراد آغا سیزونی چی اللہ مونگ تا نبی پا ذریعہ باندی خبر را کردے کتابونا ملائکہ سلانو تقدیر و داخرت رز دا مرگ نرون سو دوبارہ جنو نور ایمانیاتو دویم صفت سر اقامت سولات بدنی عبادت کول دا ٹول ناہم پا دے کے اقامت سولاتو ناغی ذکر کو دا من سرطو نار کان واجبات سنت مستحب پورا کول پا دے میشوال کول و دے دعوت ور کول دا ٹول پا دے کے داخل دی ہمان بالآخرت خدای پاک ہمیں مارا رقناہم ینفقون و بعد آغنا چی مونگ دیلا ورکڑی دی خرچ گئی من تبعیزی یعنی بعد خرچ گئی ٹول نہ خرچ گئی بعد خرچ گئی سو با گزان تم پرے دے کرنا پاک پلو بیا سوال کیسا ننفاق آغا مراد دی دلتا کہ خرچا آغا مراد دا چی دا اللہ و دا رسول دا حکم مطابق وی دا دین علاوہ چی کمی خرچی دی کنا آغا تبذیر دے آغا اسراف دے بدعاتو کی خرچا کول نظرانی دا غیر اللہ درما او شو می ور کول کنه مړ پسې ما خامونه سل ویختی کولم دا ټول دا بدعات دي دا من دي دا الله لار کې دا خرچ نه دا والذین یؤمنون دا متقیان دا سې کسان دي چې ایمان لري به ما اون دی لیلې کو پاغه سيزون جا دل کړي شي ودي تا تا نازل کړي شي قرآن حدیث په دې کې ډوړه داخل دي وما انزل پاغه سون زلا جنازل کړي شي ودي من قبل کستان مخ کې دې مختصر تفسیر کی یو نقطہ نشتر دے دے کہ دا ڈر اہم و پکار و شیخ بمگ دے دا قادیانی بان دل دا کرد دے ہوئی سنگا وما انزل من قبل کپا غصر و جنادر کلی شیو دی استان مخ کے استان روز تو خونے میں نبی نرازی کنا من بعد کا بے ویلو کنا استان روز تو برازی روز تو خسوک رازی نا نبی نو دا بے درس کے مگ دے بے و بالآخرت هم یوقنون و پرز آخرت باندی دی یقین لری یقین لری خی یقینو سڑی چی یقینی نگا پزندگانے کے دا پکڑوڑو کے فرق رازی اولائک علا حدن دا کسانو دا سپتون جی پک موجود شی دا پک راشی علا حدن تلک دی پا ہدایت من رب بہم دا خبال رب دا طرف جدید رب دا طرف دا ہدایتو ار سڑی دا نا ہدایت جو اکڑے دے گنا فرعانم بے گنا اہدیکم سبیل الرشاد رہے چھے سام اللہ دا توخیما نا دی پہ ہدایت دی خدا دا فرعون ہون تا ہدایت نا دی دا اللہ طرف نا پہ ہدایت پاندے روان دی ار سڑی ویزا پسامہ باندے مکہ نا ار سڑی دا ہوئی ار سڑی دا نظریہ دا نا نا پسامہ با علی چھے دا قرآن و حدیث مطابق روانے نا میر رب ہم ازا کبیلے دے خام اخبر رب دا طرفا و اولائک هم المفلحون امدغ صفتن والکسان خاص دوی پورا کامیاب دی سبحانک اللہ
Mm-hmm.